زینا د سرګو زینا چې عام خلک پکې پراته دا زما بدګماني نه ده او نه دي پدې څوک پکې عام خلک د سترګو په زینا کې پراته دي دې پردو زنانو ته کته په موبایل کې او په ټي وی نو ګوري دا زینا نه د سترګو تعجب په دې کې د نن سبا داسې مفتیان او مولیان چې پروګرام کې مولیان او مفتیان راجمع شوي ته پوسونه دي جنۍ کوي جنۍ دي ته پوسونه کوي دې حد پورې د ګناونو سره خلک عادت شوي دي لوی نقصان او بد اثر د ګنا هغه داری چې دې سره زړونه سختي دا زړه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله یو سړی ګنا وکړي کنه نو په دې زړه کې یو تور ټکی ولګي او بیا چې څومره دې د ګناونه ډیری نو دغه تور داغ او دا تور ټکی ډیریږي تر دې چې دا ټول زړه ولا راټینګ کړي دا زړه چې کله ټول تک تور شي نو دته ښه کارخه نه ښکاري او بد وته بد نه ښکاري او حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الټه شي الټه بلکې ښه کار وته بد ښکاري او بد وته ښه ښکاري او دې بیا د دې ګناونو سره ولیعاذ بالله عادت شي ګوره لوی نقصان دا دی چې یو سړی د ګناونو سره عادت شي ځکه چې کله د ګنا سره عادت شي کنه بیا به درته ګنا ګنا نه ښکاري بیا به درته ګنا ګنا نه ښکاري چې کله ورسره عادت شي ډېر خلک نن سبا د ګناونو سره عادت شوي دي لکه به یو ښکلی مثال په موبایل کې که هر څه ګوري په دې کې د زنانو تصویر راغی یا یو ویډیو کې زنانه ده دې ته کته دا نن سبا ډېرو ته ګناه نه ښکاري بلکې ډېر داسې چې د علم دعوه کوي او د ایمان هغه هم دا قیسې ګوري وایي چې دا خو بس مخې له تصویره ده او خبرونه دي او دا خو په سري لوپټا اچولې ده او دا خو جي زمونږ خپل خلک دی او دا خو جي پروګرام دی او دا جي دیني پروګرام دی په دیني پروګرام کې هم جرۍ ناشته تعجب به په دې وکړي د نن سبا داسې مفتیان او مولیان چې پروګرام کې مولیان او مفتیان راجمع شوي ته پوسونه دي جرۍ کوي جنۍ دي ته پوسونه کوي دې حد پورې د ګناونو سره خلک عادت شوي دي پردۍ جنۍ ته کته د ډېرو خلکو ته د جنۍ ته کته د ډېرو خلکو ته د سره څه ګناه نه ښکاري ها کیدی شي ګناه دې ته وایي چې دې جنۍ سره تعلق جوړ کړي او بیا ورسره زینا وکړي ولیعاذ بالله دې ته وایي توبه توبه وایي توبه استغفر الله نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو سترګې هم زینا کوي ژبه هم زینا کوي لاس هم زینا کوي خپه هم زینا کوي لازم نه ده چې یو سړی به په دغه زینا کې واقع کیږي چې دی به د یو زنانه سره کوروالی کوي او د هغې سره به میلاوي زینا د سترګو زینا چې عام خلک پکې پراته دي دا زما بدګماني نه ده او نه دي په دې څوک خفه کیږي عام خلک د سترګو په زینا کې پراته دي دې پردو زنانو ته کته په موبایل کې او په ټي وی نو ګوري دا زینا نه د سترګو بیا د جیبې زینا د لاس زینا د حفو زینا اقسام دي د زینا زینا یوازې د یو قسم خو نه دی خبره به دا کوله چې دې ګناه سره خلک عادت شوي دي دا ګناه ورته ګناه نه ښکاري دا ورته سره څه ګناه نه ښکاري ولې ځکه چې ډېر خلک د دې سره عادت شو او چې کله د ګناه سره عادت شوي که نه بیا به درته د ګناه ګناه نه ښکاري لکه یو سړی په خبرو کې کنځلی کوي یا په جګړه کې کنځلې کوي دې سره عادت شي دا ورته د سره څه منافقت نه ښکاري حالانکه دا د منافقت نښه ده کنځلې کول دا د منافقت نښه ده دغه شان یو سړی حرام خوري دې سره عادت شي او رشوتونه ورکوي او رشوتونه علي د دې سره عادت شي دا ورته بیا د سره څه ګناه نه ښکاري دروغ ویل ورته د سره ګناه نه ښکاري ځکه چې عادت شي ورسره خو چې کوم سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ګناه وکړي او په دې زړه کې دا تور دا ولګي او دې توبه وباسي واپس شي الله ولا غزړه بیا سپین کی نو الله ته واپس کېده هغه زړه وسره بیا سپینې او چې کله سړی په ګناهونو کې ورننوځي که نه دا زړه زنګ شي زنګ کلا بل ران علی قلوبهم الله وایي د دې کافرانو د دې مجرمانو زړونه زنګ شوي دي زنګ زنګ شي د دې ګناهونو د لاسه زنګ شي او کوم شی چې زنګ شي نو دې څه شي بیکار شي ختم شي یو وسپنه د زنګ شوي ده هغې کیسه ده او خرابه ده خو خرابېدو ته ختمېدو ته ماتېدو ته نږدې ده او د کار نه شو نو دا زړونه د دې ګناهونو سره سختېږي ځکه امام بخاري رحمه الله باب راوړو په دې عنوان باب په بیان د دې مسله کې چې ای مسلمانه د ګناهونو نور پرېږده بس
زجیو ازره نرمول وارد کلی خبر ازره نرمول وارد خو گناه نپریدم دا بس لکه مشرق و مغرب دی یزمک و اسمان یو طرف تزره نرمول وارد او بل طرف تا با گناه کوم گناه اونو که باقته ما کی دی نشی حتی یلی جل جملو فی سم الخیات ده گنانگار انسان چه همیشه پا گناونو که اختهی ده ده زره نیشی نرمیده تردی چی اوخ دستنی پا سوری که نهی ننواتی اوخ چرت دستنی پا سوری که ننواتی ایشی نیشی چی کل ده اوخ ور ننواتو پا ده سوری که ده با زره منرمشی انتظار و طبیع کوا چی کم سره ده اوی جیزه با گناونم کوما او جون با میدقی او زره نرم وارم و سیده کین پا انتظار چی کل دا اوخ دستنی پا سوری که ورنه و توستا زره با سرم درمش نیشی که دی زره نرمومو دلانا فرمانیانی بکم نو امام